سلامونه می قبول کړئ درنو دوستانو، امید دی چې ټول بروغ جوړ او خوشاله یې. قدرمنو دوستانو، رمضان المبارک شروع دی خو اوس هم پروژه کې څه خلک داسې غلط او ناروا حرکات کوي او په ټیک ټاک باندې یا په نور سوشل پلیټ فارم باندې داسې ویډیوګانې شیر کوي چې هغه د کتلو نه دي او یقینا چې د هغې په کتلو سره انسان له شرم ورځي. دا ویډیوګانې در سره شریکوم چې تاسو یې پخپله هم وګورئ او ستاسو یقین وشي چې نن سبا جینکۍ ولې داسې بې شرمي کوي او دا د څه لپاره کوي. تاسو د معلومه ده چې د کله نه ټیک ټاک راغلی او یا نور سوشل پلیټ فارم راغلی دي، نو د دې له لارې خلک په مختلفو طریقو باندې ځان مشهورول غواړي چې د هغې لپاره شارټ ویډیوګانې جوړوي او یا په کور کې نور داسې ډانسونه او یا نور حرکات کوي چې په دې طریقه باندې زیات خلک ځان مشهوروي، او خصوصا جینکۍ غواړي چې په دې طریقه باندې خپل فین فالوور سیوا کړي. خو تاسو یقین وکړئ چې دې کې د ضلالت نه نور هیڅ هم نشته، او کومې جینکۍ چې دا کارونه کوي د هغوی انجام هم ډیر زیات خراب وي، ځکه چې یو انسان د خپل دین اسلام خیال نه ساتي نو هغه به د نور څه خیال وساتي. قدرمنو دوستانو، په ټیک ټاک به تاسو نن سبا هم داسې ویډیوګانې کتلی وي چې په دې روژه کې هر بې شرمي دغه جینکۍ کوي. دوی له شرم پکار دی او توبه ورله ایستل پکار دی، ځکه چې روژه یو مبارکه میاشت ده او د برکتونو میاشت ده. په دې میاشت کې پکار ده چې انسان الله تعالی ته توبه وباسي او د الله تعالی نه د خپلو ګناهونو معافیان وغواړي. خو د هغې برعکس ځینې خلک داسې کارونه کوي چې شرم ورته پکار دی. دا وایو ویډیو چې د یو پیغام په تور متاسو سره شریک کړه. امید لرم چې ستاسو به خوښ شوی وي. زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ چې په راتلونکي وخت کې زموږ معلوماتي او په زړه پورې ویډیوګانې تاسو ته په وخت در ورسي. تر بیا مو په لوی الله سپارم.